ملګری ملتونه وایي په 2023 کال کې شاوخوا 160 میلیونه خلک په زور بې ځایه سوي دي، چې دا پرله پسې 12 کال دی چې دا شمېره د لوړېدو په حال کې ده. په دې میاشت کې د ناروې د کډوالو د شورا یا NRC مشر جان اګلند وویل د بې ځایه سوي خلکو په اړه بې غوري یو نوي کچې ته رسېدلې ده. NRC وایي چې برکینا فاسو له 2 میلیونو څخه ډېر بې ځایه سوي خلک لري، چې دا په نړۍ کې د بې ځایه کېدو تر ټولو له پامه غورځول سوي بحرانونو څخه دی. فاطمه پیساکو د 9 ماشومانو مور 5 کاله د مخه د شمالي برکینا فاسو څخه تښتېدلې او وایي چې له هغه وخت راهیسې یې ملاتړ کم سوی دی. په تېرو وختونو کې مونږ د حکومت لخوا رجسټر شوي وو، مګر مونږ د دوی ملاتړ نه دی ترلاسه کړی. یو څو خیریه موسسو له مونږ سره مرسته وکړه، خو د هغوی ملاتړ د پام ورکم شوی او اوس یوازې کله ناکله راځي. یو لوړ پوری چارواکي د مرستندوی ادارې او امریکا ژغت وویل چې د نړۍ د مشکلاتو د حل لپاره د هېوادونو سیاسي ملاتړ لا هم کم لیدل کیږي. په داسې حال کې چې د بشر دوستانه کارونو لپاره فنډونه د کلونو په اوږدو کې زیات شوي، مګر د اړمنو کسانو شمیره چې بشري مرستو ته اړتیا لري په چټکۍ سره زیات شوي دي. د پیساکو په څیر وضعیت په ځانګړې توګه د اندېښنې وړ دی. So basically these people are stuck there. دا خلک بند پاتې دي. دوی په موثره توګه ګودام شوي، کوم چې د خلکو په اړه د خبرو کولو په وخت کې د کارولو لپاره یو ناوړه اصطلاح ده. دا یو سیمه ده چیرې چې موږ د حل موندلو لپاره هیڅ رښتینی پانګه نه وینو. ویل کارټر د ناروې د کډوالو د شورا لپاره د سوډان هېواد مشر دی. Never have I known such a miserly funding. بسکلا ما د تمویل دا ډول بدبختانه چاپیریال نه دی لیدلې، کوم چې د لوګي منځ وړلو لپاره خلکو ته خورا ناوړه خدمات ورکوي. ما هیڅکله هم د زینو وحشتناکو بحرانونو په اړه دومره ډیپلوماټیک او تر هغه حده د رسنیو غفلت نه دی لیدلې. پیساکو وایي چې هغه د فندونو د ستونزو څخه خبره ده او د جګړې پای ته رسیدو لپاره دعا کوي. نړیواله ټولنه زموږ د وضعیت په اړه اندېښمنه ده او په داسې حال کې چې د نفاسو شخړې دوام لري، زه پوهیږم چې دا د بی لپاره هم اسانه نه ده. زه د جګړې د پای ته رسولو لپاره دعا کوم چې زه بیرته خپل کلی ته ستانه شم. د میلیونونو نور مهاجرینو په څیر هغه ټول هغه څه غواړي چې بیرته خپل کور او کلی ته ستانه شي. د هنری ویلکنز لپاره بهشته، تلاش، ویو ای، ډیوا، واشنگتن DC.